د دهشتګردۍ او سیلابونو نه متاثره د مومندي جنسای لري پرتو سیمو کې د امن دراتک سره یو وار بیا خوشی د لوبو میدانونه آباد شوی دي چرته چې د سیمې ځوانانو مختلف قسمه لوبي کول شروع کړی دي په دې لړ کې د فاټا سیکریټ لاړه په جنسای کې د مختلف لوبو د مقابلو لپاره د مومند یوت سپورت فیسټیوال تابع کړی شوی دی په کومه کې به چې دې جنسای په مختلف سیمو کې د والیبال بیډمنټن او د کرکټ مقابلې کولې شي فیسټیوال یا د دې کرکټ تورنمنت او د غشانت د دې گیمونو د انعقاد اغراض مقاصد بیسیک بنیادی دادی چې څنګه دا د دې علاقې د بچي چې کم د جنگ او د جګړو د وجنه ډیر زیات افیکټیوی دی د دې په ماشی حالات باندې د دې په تعلیمی حالات باندې د دې ذهنونه مختلف د خراب شوی دی نمونګ دا غوړو چې رسنګ دا ماشومان د دې دا چې زموږ د قوم بچی دی د دې علاقې د ترقی او ضمان دی د پاکستان د ترقی ضمان دی د څنګه د ترقی په عمل کې بیا شامل کو او د دې مومند ایجنسی د پاره یو خوله فیسټیوال انعقاد کو او په دې فیسټیوال کې درې ګیمونه موږ تراکل چې وايي کې کرکټ او والیبال او بیډمنټن شامل دي کرکټ کې موږ دا په دوه ګروپ کې تقسیم کړو او بیډمنټن چې دی دې کې موږ 25 کلبز چې دی د سه غی ساخلی او د والیبال چې د کې شپاله ټیمونه هي ساخلی هغه په غلنې سپورت سټیډیم کې کلاویږي او د کم کرکټ چې د فائنل او سی فائنل هم دلته په دې کیپټن جانزیب شهید کرکټ گراوند کې وشول چې بای کې موږ سره پاکستان آرمی بھرپور تعاون کو موږ سره دغه بھرپور تعاون حاصل لې په دې ټورنمنت کې به د ایجنسی د مختلف سیمونه 50 ټیمونه برخه اخلي پرومبای مرحله کې د مومند ایجنسی لري پرته سیمه ساګي کې د کرکټ یو ټورنمنت ترسره کړی شو د کرکټ دا ټورنمنت د ساګي په جانزیب کرکټ گراوند کې اولو بولې شو کوم چې میګان کرکټ کلب او ګټلو په دې وخت پولیټیکل ایجنټ مومند ایجنسی امجد علی خان مشر میلمو د سره د لوبو کتو لپاره د پاک پوج افسران او د سیمې په ګڼ شمېر سیال کوونکو هم راغلیو مشر میلم امجد علی خان په ټورنمنت کې ښه کارکردګي خودونکو لوبغاړو ته انعامونه ورکړل او په سیمه کې دا قسمه د لوبو انعقاد د امن لپاره ښه وګرځولو احمد علی خان خیبر نیوز شبکه در